سرگئی روان دلمبا لیو جاری سرگئی سرگئی روان دلمبا لیو جاری پتلو کی مشاغوری جازا لیو جاری آ یہ تو گورا کنا جنمی تلا جانی تلا لے اغام پی یوسو بدری موی راگا طرف ناکا ډیره مننه او استاد زو ډیره شکریا ده کوم دا زما خپل را لې او عوام ته زما د आवाज مخته وستو او دی عوام ته خو زه کیرون دلې کوم دا غنه مخکې چې خندا یو کیر ده دې ته په چه بچا دې سپین ده یار زما واو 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 ته په چه بچا دې سپین ده یار زما او دې یک ماته شان مین ده یار زما واو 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 ډیره مننه ته په چه بچا دې سپین ده یار زما دې یک ماته شان مین ده یار زما او بل یو دا یو کیر دې او لیلا می په وستر ګلندره نور خپلې دا وا وا لیلا می په وستر ګلندره نور خپلې دا او زه د خپلې پورې وستر نور خپلې دا او ډیر ډیر اوپر زو کې لوکو یې سوال دې وا وا سار دې سمیا ډیر مننه په ډیر ډیر اوپر زو کې لوکو یې سوال نه یو سرګې د سپور په ځای نه نور خپلې دا وا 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 دا هیڅ دې یو غزل لګې وی دې په نارې ټپي اکثر کوي دا خانه کوي واه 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 دې په نارې ټپي اکثر کوي دا خانه کوي او زما په ځل باندې اثر کوي دا خانه کوي او دا چې د ساز ځنې منکر دا په نه دی په دا چې غندنه د هنر کوي دا خانه کوي واه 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 دا چې د ساز ځنې منکر دا په نه دی په دا چې غندنه د هنر کوي دا خانه کوي دا خانه کوي او دا چې جمعه پر نوی دا په نبی ته کو پر دی دا چې جمعات را نوی دا خو نبی ته کو پر دی او دا تا وین چې د مندر کوي دا خانه کوي واه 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 او دا زله می کده خو دا یو عادت یې ډیره خلک دی او دا چې بار پوری باور کوي دا خانه کوي او اور د پته رقم لیک ډک وټک پاتې کوي او نه دې یې انو ما ذکر کوي دا خانه کوي واه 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 چیرې دې زه میرا نه نه ما نور میجن تما سوا میرا نه نه ما نور میجن تما سوا دا شابه شیر دې را لختره کوي دا خانه کوي واه واه واه